بالتلامن ایمان لرل د هر مخلوق فطرت ده. ده هر دی د هر جوندې فطرت د هیڅ شاهدی او عقلی دلایل ټول بدی خبر رښتینی گواهی کوي چې د دې کائنات یو د حکمت والا خالق شته چې د بندګۍ مستحق دی او لازمه د چې ایمان پیراول شي او د الله لپاره په هر حرکت او غیر حرکت شي کی شاهد شته شا. او په هر یو شي کې د الله لپاره یو نه خدشي د الله په وحدانیت او ده ده په وجود باندې درالت کوي او پالا تالا باندې ایمان اورل د ټول اصول او اساسوبانسد دي او د ټولونه لوی واجب دي او رسول الله صلی الله علیه و سلم چې بختنو وکړي کوم عمل ډیر ور دي هغه ته فرمایل چې پالا تالا باندې ایمان لرل او په الله باندې د ایمان اورل څلور ركنونه دي اول د الله تعالی په وجود ایمان لرل دویم د الله تعالی په ربوبیت ایمان لرل دریم د الله تعالی په اولهیت ایمان لرل څلورم د الله تعالی په نومونو او صفاتو ایمان لرل دل تعالی وجود د هر سنه ډیر روخانه او ډیر ښهاره بدہیه ته سخدیم او هر څه چې په دې کائناتو کې دي دل تعالی په وجود باندې گواهی کوي الله جل جلاله فرمایي آی دوی پیدا کړی شوې دي به غیر د دی سفایری نه آی دوی پیدا کون کړي دي ځانونه خپلوا آی دوی پیدا کړی دي اسمان نوظم کې بلکې دوی یقین نه لري دا الله پروبیت ایمان هغه وخت سرګند کیږي کله چې دا عقیده ولرې شي له تعالی خالق او رازق دی او د هغله لپاره پوره اختیار او تدبیر دی یو څه هم حرکت نشي کولای او نه ساکن پاتې کیدي شي مګر د الله جل جلاله په حکم سره الله تعالی فرمایي او وایا سوک رزق درکوي تاسو ته تا د اسمان او زمکینه یا سوک اختیارمند دی د غوغو سترغو او سوک روباسې ژوند دی د مړینه او روباسې مړ دی ژوندینه او سوک تدبیر کوي د ټولو کارونو د عالم نوذر دی چې ووایي چې الله نو وایا اي تاسو نه یریګي د ل تعالی نه او د الله په لوهیت ایمان راولو تقاضا ده شي دا عقيده ورري شي الله تعالی ناماسيوه بن حق معبود نشتا او عبادت به ديوازي د الله تعالی لپاره و شي او د عبادت د ثواب امید به ديوازي د الله تعالی و شي نه د بل چانه الله فرمایي او اي يقينا المنزما و قربانيزما او جونزما او مرزما خاص الله لره دي چې په انکه د مخلوقاتو دي نشته د هيش شریک حق لره او په دې سره حکم شو یماته او زو اول منکم يم او د الله لپاره نمونه او صفاتونه باندې د ایمان او تل تقاضا د شی الله با د هر عیب او نقص نه پاک غني او د الله لپاره به هر هغه نوم او صفه ثابت وي کوم چې د خپل ځان لپاره خپل کتاب کې یا رسول الله صلی الله علیه و سلم او د خپل سنت کې ثابت کړي وي به غیر تحریف او انکار او به غیر کیفیت او مثال ثابتولونه الله فرمای او خاص الله لپاره خیسونه دي د دعا او غاری د هغه نه په وسیله د هغه سره او پرېګ د هغه کسان چکه کو غواله کوي په نومونو د حق کې زرد دی چې بدله باور کړې شي دوی ته د حق عملونو شوه دوی کوي